لو یو بخون کې څښتن الله په نامه سلامونه ونی کې هلې ګرانو زده کوونکو بیا هم استاسو ښوونکې مرضیه غفوري د پنځم ټولګي د پښتو مضمون سره ګرانو زده کوونکو د نن ورځې لوست مو دی بي بي عائشه رضی الله تعالی عنها د کتاب پاڼه ده دیارلسمه زموږ استاد سومه جلسه ده شله ګرانو زده کوونکو تاسو خپل کتابونه او کتابچې راوباسئ د بسم الله الرحمن الرحیم په ویلو سره د خپل لوست پیلوو. ګرانو زده کوونکو بیا هم تاسو ته وایم د نن ورځې لوست مو کوم یو دی؟ اووم لوست دی، عنوان دی بي بي عائشه رضی الله تعالی عنها، د کتاب پاڼه هم ده دیارلسه. دا د دې لپاره تاسو ته دقیق توګه هره ورځ وایم ځکه چې تاسو کتاب پاڼه همدغه راوباسئ او همدغه لوست ما سره پرمخ بوسئ. بیا هم روزه د دې لوست پاتې برخې ته تر دغه ځین چې لوستی و د دې پاتې برخه انشاءالله په دې درسي ساعت کې تاسو ته درس درکوم. خو یو ځلې بیا هم د تېر لوست د مخه یو ځلې لولمه لنډ معلومات پرې اچوم، بیا وروسته راځو د نن ورځې لوست ته. د مسلمانانو مور بي بي عائشه رضی الله تعالی عنها د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور وه چې په مکې معظمه کې زیږېدلې او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د بي بي خدیجې رضی الله تعالی عنها تر وفات وروسته ورسره واده وکړ. له حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څخه یې دینی علم زده کړ. دا ډیره پوهه او عالمه بی بی وه. ډیرو ښځینه مسلمانو او اصحابو کرامو بلدی به له هغې څخه دینی مسایل زده کول او د سختو مسلو پوښتنې بی ورڅخه کولې. ګرانو زده کوونکو تاسو په دې پوه شوئ چې بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها د چا لور وه. ډیر تاسو چې وویل همدغسې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور او بي بي عائشه رضی الله تعالی عنه موږ وویلی چې په مکې معظمه کې زیږېدلې ده او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره یې واده وکړ هغه وخت چې بي بي خدیجه رضی الله تعالی عنه وفات شو، یعنې وروسته د هغې د وفات څخه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره یې واده کړی دی چې خپله دغه دیني علوم هم چې و هغه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څخه زده کړي وو. او راځو اوس د نن ورځې لوست ته ګورو چې نن کوم موضوعات دي نوي چې تاسو پرې پوه شئ. د دغه ځای پورې مې لوستی وی د لوست تاسو کولی شئ د دې ځای څخه وروسته له ما سره تعقیب کړئ. دا هم د یادولو وړ ده چې زیاد شمیر احادیث ترې روایت شوي دي. د الله جل جلاله د کتاب د علم په وسیله خلک ډیرو لوړو مرتبو ته رسیدلي دي. په یوه حدیث شریف کې دا موضوع داسې بیان شوې ده: د علم زده کړه په هر نارینه او ښځینه مسلمان باندې فرض ده. یعنی علم زده کړه ښځو نارینه نه لري، یعنې هم ښځې باندې فرض دی او هم نارینه باندې. خو کله کله په ځینو سیمو کې خلک دي چې د خپله زامن یا هلکان زده کړې لپاره لیږي خو خپله نجونې په کور کې پرېږدي او هغوی ته د زده کړې اجازه نه ورکوي. نو موږ او تاسو باید د یو مسلمان په توګه په دې خبره باندې پوه شو چې په اسلام کې علم هم په ښځه باندې فرض او هم په نارینه باندې. نو کله چې موږ ځان ته مسلمان وایو نو د یو مسلمان په توګه باید د هیچا نه د علم د زده کړې حق ونه اخلو، که هغه ښځه وي که نارینه وي. په خاص توګه ښځینه وو کې دا موضوع ځینو سیمو کې شته. نو تاسو کلالې نجونې او هلکان کولی شئ زده کړه وکړئ او علم زده کړئ.
بي عائشة رضي الله تعالى عنها هم د علم او پوهې په برکت دغه لوړې درجې او مقام ته رسیدلې و. یعنی یو مسلمان ښځه وي که نارینه وي، هغه باید علم زده کړي، پوهه ترلاسه کړي، تر څو چې هم یعنی دنیا کې هغه دې نړۍ کې بریالی ژوند ولري او هم په آخرت کې. نو روزو پاتې برخه ده دیر ورسېده. بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها وایي د شپږ شپېتو کالو په عمر په مدینه منوره کې وفات او هلته خاورو ته وسپارل شو. بیا همدوله بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها د شپږ شپېتو کالو په عمر په مدینه منوره کې وفات او هلته خاورو ته وسپارل شو. ګرانو زده کوونکو، بیا هم تاسو ته متن لولم، دقت وکړئ. دا هم د یادولو وړ ده چې زیات شمیر احادیث سره روایت شوي دي. د الله جل جلاله د کتاب د علم په وسیله خلک ډیرو لوړو مرتبو ته رسیدلی دي. په یو حدیث شریف کې دا موضوع داسې بیان شوې ده: د علم زده کړه په هر نارینه او ښځینه مسلمان باندې فرض. بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها هم د علم او پوهې په برکت دغه لوړې درجې او مقام ته رسېدلې. بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها د شپږ شپېتو کالو په عمر په مدینه منوره کې وفات او هلته خاورو ته وسپارل شو. ګرانو زده کوونکو، دمخه لوستل انشاءالله چې ستاسو زده شوي وي، تاسو کولی شئ دغه معلومات هم چې ولوستل له یاد کړی او په کتابچو کې له یاده ولیکئ، ځکه چې دا موضوعات مهم دي او تاسو هم باید دا موضوعات زده وي او له یاده یې ویلی شئ. بیا هم تاسو ته وایم کوم موضوعات چې په دې متن کې مهم دي تاسو له یاده کړئ. ټولې مهم دي، خو دغه حتمي باید له یاده کړئ. یو خدا چې د مسلمانانو مور یعنی بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها د چالور وه، دا باید حتما له یاده کړئ. هغه هم د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور وه، او بل هم دا چېرته زیږېدلې وه، په مکې مظمه کې چېرته وفات شوه، په مدینه منوره کې وفات شوه، څو کالو بینې د شپږ شپېتو کالو په عمر دی وفات شوه په مدینه منوره کې، او بل هم دا چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره یې وروسته د دې چې بی بی خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شي واده یې کړی. ګرانو زده کوونکو، تاسو دغه متن له یاده کړئ او له یاده یې په خپلو کتابچو کې ولیکئ. راسو دلته په متن کې باید تاسو کوم لوست چې دلته تاسو وینئ، د کې تاسو صفات پیدا کولای شئ، یعنی د صفات تعریف اول تاسو وایم، بیا وروسته دغه تاسو کولای شئ په ډېر آسان توګه د صفات تعریف هم زده کړئ. ګورئ، صفات یوه خپلواکه کلمه ده چې د یو نوم یا یو شی څرنګوالی ښیي. د یو شی یا یو نو څرنګوالی موږ ته ښیي، لکه ښه زده کوونکی، ښه هلک، تور قلم، ښه ماشوم، لایق زده کوونکی. دلته دغه څه شی شو؟ د دغه هلک یا زده کوونکی څرنګوالی موږ ته ښکاره کړ چې هغه څه ډول دی. د دې لپاره څه صفات تعریف موږ ویلې چې خپلواک کلمه ده. خپلواک کلمې موږ ویلې هغه کلمې دي چې پخپله کوله معنا او مفهوم ولري. نو دغه خپله صفات هم د خپلواکو کلمو له یو ډول څخه دی، چې صفات خپلواک کلمه ده او د یو نوم یا یو شی څرنګوالی موږ ته ښیي. د یو نوم یا یو شی څرنګوالی موږ ته ښیي. بیا وایم، صفات یوه خپلواک کلمه ده، یعنی په یوې توګه معنا لري او د یو شی یا یو نوم څرنګوالی ښیي.
دلته کوم کوم سوال نه خوږی باندې کوچ نه ورور دته ده باندې چې شاید څنګهواله افتخ کار کړ او دته چې ورور دته هم څنګهواله خلې نه مشر دی کشر دی چې کوچ نه دی څنګهواله افتخ کار کړ انده تاسو کولای شئ په دې ماتن کې هم دا صفات تعریف تاسو اول وسته صفات پیدا کړئ او په خپلو کتابچو کې ولیکئ. کله چې تاسو صفات تعریف مې دلته تاسو ته راوړو تاسو زده کړه کولی شئ اول د صفات تعریف په خپلو کتابچو کې ولیکئ، صفات عنوان ولیکئ، صفات تعریف ولیکئ چې یوه خپلواک کلمه ده چې د نوم یا یو شي څرنګوالی ښیي. کله چې دغه ولیکه بیا وروسته د هغه تاسو کولی شئ لکه ولیکئ یو بیلګې ولیکئ، بیلګې چې کله ولیکلی بیا د هغه نه څخه وروسته راځئ ماتن ته لکه د دې ځای نه تر دې پورې ولولئ. کله چې ولوسته ممکن دلته څلور صفات راغلی وي، پنځه صفات راغلی وي، بیا وروسته د هغه همدغه په شمېروار دغه صفتونه هلته ولیکئ. د خیر د صفت ډولونه مې تعریف تاسو ویلی دی، د صفت ډولونه تاسو مخکې یوازې ساده صفتونه تاسو کولی شئ په خپلو کتابچو کې د مثال په بڼه ولیکئ او بیا وروسته راځئ د ځای پورې متن ولولئ. په دې کې هم وکړئ څو صفت دي صفتونه ټولې ولیکئ او د دې ځای نه دې ځای پورې کولی شئ د صفت ډولونه ولیکئ. یو ځل بیا هم د لوست خلاصه تاسو ته وایم چې د بیشه رضی الله تعالی عنه څوک وه؟ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور وه، حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم میرمن و دیو فاضله او علامه خزه و میرمن و چې د خپل د ژوند ټولې چارې دینی مسائل او دینی لارښوونو سره سم پر مخ بیولې چې د شپږ شپې ته کالو و چې په مدینه منوره کې وفات شوه. ګرانو زده کوونکو دا د نن ورځې لوست علامه ملشه ستاسو د بریالیتوب په هیله.